لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي شب کے ہوئی نو طلاق رجعی
انسان تا درجو حق اصلي خدای مکا دیو انسان د خلینا دا لفظ خطو انت طالقون عربی کی پختو کی دوی تو طلاقی مجھے دا لفظ ہوئی پدیبانی یو طلاق راب خود سکا دو طلاق اس باتی شول چوجو مکرا او آغا سے معاملا شروع شو جسن مخ کے وان ادر سکا اس دو طلاق باتی بیائی جی کل دویم طلاق ورکو نو دویم طلاق نفس قدر درم ورنکا و عدت تیر شو نو خود بخود دا خضا دا دی خاون نخلا سشوا بیا درم تم ضرورت نیش دے عدت کے دن دن رجوع نکلا او عدت پلی خضا بالی تیر شو نو خود بخود دا خضا و دا خاون بمیز کی جدائی رانا او کنا درین طلاق ورکو نو بیا درین طلاق برابر شول پا دی درین طلاق و سرا دا خضا مغنز و گرزیلا دا دینا رستو بیا سبل سا صورت نجوری گی یو صورت راروان دی بار صورت دا خضا پا دی خاون بانی دا حرام و گرزیلا او سکل دا عدد برابر کی نو دا عدد دا برابر ایدو نفس دا خضی تا اختیار دیکھو بلچ تا وزیدی نو دا وزیدی شی یو دا طلاق بائن طلاق بائن دیتا میں لکھی گی چی دا دوان لام قاف لفظ ایدو استعمال کرے الفاظ ایدو استعمال کری پرون واخ لکور تا لرشا زبور کی لکور داسے قسم الفاظ ہوئے نو پا دغا وقت کے بعد یاد دن دنیت متعلق تفوز کی بھی جس دا ارادہ سوا کدے وہی سے بزما پا دیدڑو کے دغا ٹیم کی دا طلاق کر دیدر آگر دیدو الفاظ میں دغا کھلے کم دغا کر دیدر آگر دیدو دیسر با طلاق بائن رازی خضب دا خاون نجودا جی لیکن نکاح پکی نوے کی دے طلاق بائن کی تجدید دنے کا کی اسے اس رہے دے درے طلاق پہ اوزل آبانے ورکی دا دیر خطرناک خبر دا زکا دا خور درے گوڑے چلول دے او دا خوز آبانے دیر روی ظلم دے نو شریعت خوہر ہوئی چھے طلاقون ورکوئی ما یو نیو خدے نزو خدی او ندری خدی خوبال خلق دیر روی ظلم کئی پدرے اکاو مالے خضا پا یوزل سرا طلاق کی دا یوزلم دنو شریعت اول وی طلاق ور کوئی ما خود جی پور شریعت جی بلکل بزارا لکی یو بل سلارا نیشتے نو بیا شریعت طریقہ پوری دا جی پا حالت تپاکائی کی بیو طلاق ور کی بیا با انتظار ہو جو بور شریعت وی انتظار ہو کا دماغ دے زائل رالت خروجود سکشتے کنی بیاو لکا غسل سرے در بیا بل تغور کی پاکائی کی بطلاق ورگی کبیا دیم دماغ غیر آلن لو بل تغور کی بطلاق ورگی پا دم دم آبانی شریعت دو دور اسی زنو خیال کرے رہے پا حالت تحیز کی طلاق ورگول دائے او دیر لوی بیدت تے دو حضرت عمر سے بیو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ہو یو ذر اخبر خزیلہ پا حالت دہیز کے طلاق ورکو چا پیغمبر علیہ السلام تا خبر اکڑا پیغمبر علیہ السلام حضرت عمر سے براؤت ویمور ابن کا فریو راجی ویزوی دری دوائی آج لاتا در بد کا کڑے رے رجوع دیو کی اول خود طلاق ورکی نا کمیو کا طلاق ورکی نو پا حالت تپاکائی کی بور لو پا حالت تباکائی کی یو ذل طلاق دتوز دو سوچ مکلا لو دا خطری کلدہ ذلیو جنا الطلاق مرتان فا انساکم بمعروفین او تصریحون بے احسان کی دکو فرمائے چھے طلاق رجعی دا دولی
نجیو سڑی دو تلا کور کرو اس دس کا کچری دیو درین اختیار دے ہو کاغذ درین استعمال نہ کرو او پخدا بانے عیدت تیر شو نجی عیدت تیر شو نو بغیر دزد تلاک نہ دا خدا دلی خاون نجودا شوا او کن دزرے مومور کو نو بیا دا خدا تبی دو تلاکو سر جودا شوا نجی کم سڑی دو تلاک ورکڑی اس دیوے سوچو کی فینسا کم بے معروف یا خودی دو عرف پخستہ طریقے سر دا خضر ایسارا کی کوروالے او دارنگی لکور گزرانے کی ریشی او تصریحوں بے احسان یا دی پخستہ طریقے سر رخصت کی جن جگڑے غوبلے دارنگی پائے کے قسما قسم بدنامے خضا خاون پسیلی گئی دا خاون گورنے خضا پسیلی گئی شریعت و عیدی تا ضرورت نشتے بس تر فوقوڑی جو خدای تبارک و تعالی جون زائی و زائی مقرر کرو و غصیر شو نقص تی دی کہ خاون تا حکم دے فائنسا کم بے معروفی چه خاون کا چرے دے خدی دا خدی کولو نیت کرے نو خبیا دی سارا کی سیو جو دیو کی نو بیا و سگون دیو طلاق اختیار دے خود ون بڑی رے اختیار پر بیا دی رہی او تصریح میں احسان او اسی بھی سنجون کئی جدی بانے دا عدت اگد شیو جول پہ بلکہ کچھرے بھی عیسارو لو خیالی وہ عیسار دے کے رجوعی اوکے او کد عیسارو لو خیالی نہیں تصریح میں احسان بیادی درین طلاقوں نور کئی بس چھے عدت ختم شو پخفل بدا خضر جدا شی پخستہ طریقے سر دے رخصت کی وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَن يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ دیرے کے لئے کھلی مسئلہ ذکر گئی خدا با پاخر کی وہ یو طلاق تے خلع دبا بیا رستکو خدا دیل مخ کی یو بلا مسئلہ دا چھے دری طلاقا دا بعد خلق یو طلاقی سابئی گوئی مسئلہ دا مسلم شریف کی روایت تے چھر جنابی رسول پاک علیہ السلام و سلام پدور کی بیاد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پدور کی بیاد حضرت عمر سے پدور خلافت کی دو کالو پوری دا درے طلاق با یو طلاقی سابئی دو دا دی دلیل راڑی چھے کم خلق ہوئی چھے درے طلاق با یو طلاقی سابی خیوبل کتاب سے دا حدیث پائے کی دی نسائی شریف پائے کی دی طلاقا طلاق و سلاسل و تفرکتے قبل دخولی بیز رویا چھے دی حدیث تاون بدری دا درے یو حسابو جناب رسول پاک علیہ السلام با دا دری یو حسابو بیا ابوبکر صدیق سے بدری ولی یو حسابو بیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دو کالو پوری دری با یو حسابو ددی وجہ سب ددی مزداد قتل واری او پتونو کی گران شہداد جدا حدیث مزدادو قتلی نو دا غیر پارا بدا حدیث نور کی تابون سڑے ہوئی تو دا حدیث یوبل کتاب سے سائے ستا کی لقسم جو مسلم شریف دا حدیث کتاب دے بخاری شریف دا حدیث کتاب دے ردت کرنگی نسائی شریفوں دا حدیث کتاب دے پائے کی دباب تغیرے دے طلاق و سلاسل متفرکتے قبل دخولی بیز زوجا چھے پیغمبر علیہ السلام و سلام دری صاحب کریوں یا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دری صاحب کرو یا حضرت عمر دری یوی صاحب کرو دی دریو و حضراتو دری طلاق یوی صاحب کرو نوجہ داوا چی دا کم خضا و آنو دا خضا دا سوا چی دا خوابن سرین نکا شو و کوئی دن شویوا یعنی مطلب دا دا خضا و خوابن ملو شوینو نو کدا سے خضے لا سرین دری طلاق او مورکی نو طلاق یو طلاق دینا کافی دے مقصد دارے کہ کلے او سری دا سے خضے تاوی چکم کوئی دن کری لاؤ نکا ترنے چوے دے او یو دلی ورطاوی تو طلاق ہے
مزد کیو طلاق سره دا جدا شو اوس کتر دینه پس لکور کې او کشر ور کې هغه دا غیر پر محل شته را دا داسې ده لکه پردی خزر او پردی خزر خو په طلاقونو باندې بیا نه طلاق غیر پر یو کافي دي د دې وجنه دا هغه ښځه وه چې دا غیر مشغول بها وه مقصد دا دی د ښځې او د خاوند قربت نو شوي دغرنګې یو بل روایت کې پایې کړو د جناب رسول پاک علیه الصلات والسلام یو صحابي دی هغه وایي چې دا درې طلاقه یو طلاق حساب شوی ده نو دا هغه زنانه وي چې کوم زنانو د خپل خاوند سره قربت نو شوی او د قربت نه مخکې مخکې هغوی ته خاوند درې طلاقه ورکړو نو پیغمبر علیه السلام یو طلاق ځکه حساب کړو چې په یو طلاق باندې دا جدا شوه لهذا د دوو درېو لپاره محل پاتې نه شو. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ته یو ځل یو سړی راغی نو څو کیسه ورته بولا وی صاحب دې خلې ته مې سل طلاقه ورکړوې. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ورته وفرمایل دا آیات ورته وی چې تاسو د الله تبارک و تعالی د آیاتونو سره ټوکې کوئ ولا تتخذوا آیات الله هزوا زکا خد مشغول بها وا د خاوند او د خد قربت شو نو د خد په درې طلاقه باندې کارو شو خد جدا شو. اوس سلورم پنځم شپږم دا خو بېدای شول نو په دې باندې مې ته لعنت جوړ ګرځېدې. نو د دې روایاتو نه دا معلومېږي چې درې طلاقه که هغه حساب کړي یو طلاق نو د هغې لپاره مزداق خاص صورت و دا نه چې د هر متولقې درې طلاقه به یو طلاق حسابېږي. دا هر متولقې خبره نه ده. دا هغه متولقې خبره ده چې د ښځې او د خاوند قربت نه شوې. دغرنګي حدیث کې راځي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب چې یو سړي په موږ کې سورې فاتحه ولولي نو موږ یې نه شوې. اوس دا حدیث دی دا بخاری شریف را غستره مسلم شریف را غستره او دا حدیث صحیح حدیث دی خود دیو ازداد قتل غوری چه دا حدیث پیغمبر علیہ السلام و سلام دچا متعلق ویلے دی نو دا عبداللہ ابن عمر سے نچا تپوسو کا دی روایت بارا کے وی دا روایت دچا بارا کے دی نو بھی فرمائے لحاظ الحکم ثابتن یسولی وحدہو ویدا دا هغه چا د پاره دی چې یوازې لمونځ کوي. نو د دې خو موږ هم قایل یو چې یو سړی یوازې لمونځ کوي نو سورۃ فاتحه به وایي. حضرت جابر صاحب نه چاته پوښت وکړو لهذا یصلی وحدہ دا حدیث دا هغه چا باره کې دی چې یوازې لمونځ کوي. بیا امام احمد بن حنبل رحم الله نه چاته پوښت وکړو وی د دې حدیث څه مطلب دی چې سړی امام پسې ولاړی نو سورۃ فاتحه به وایي او کله ځان له مونځ کوي نو سورۃ فاتحه به وایي. وی نه صاحب دا چې کله ځان له مونځ کوي نو سورۃ فاتحه به وایي. بیا د امام شافعي رحم الله استاد او د تمام محدثینو استاد سفیان ابن عیینه چې د بخاری په دې سند کې د باقاعده تور باندې د سند په تور باندې راځي دا هغه نه چا تپوس وکړه د دې حدیث باره کې وی صاحب د دې حدیث باره کې څه تجوی ده. وی فرمایل وی دا د هغه مونځ گزاره لپاره دی چې کوم سړی یوازې مونځ کوي پاتې شو د مبتدي وظیفه نو هغه مسلم شریف ذکر کړی ده. اذا قرا فانصتوا چې کله امام قرات کوي که مبتدي اوري او که مبتدي نه اوري مبتدي به چت وي نو د مبتدي هغه خبره هلته د مسلم شریف حدیث کړی ده. او د حدیث علم ډېر ګران دی دا آسان نه دی دا حدیث ویل خو سکے چې دا حدیث یو صفه عبارت وی که یو سړي ته صدا وای چې دا ګرامر مطابق ما ته دی کې یو صفه د نادر معلوم وایا او کې 500 روپے د په یو صفه در کوم نو به نو یڅوک پاتې چې دا نادر یې دوه ګرانه ده د دې کتابونو چې سړی هغه عبارت کدرې کني شي ویلې بیا دا هغه مسائل نو واصل بیا په هغه کې سوچ کول دا ډېر لوی ګران کار دی. دا داسې لوم خپل خیرات نه دی چې بس کار وته بې سړی پوري چې هر سړی په بخاري شریف باندې پوه شو او په بخاري شریف باندې ورسېدل نو دا خلک څه کوي چې بیا شپاړس کاله علمونه کوي
داغیر پار انتیارون ورکی سخت و قربانی دا تیوی دا سن پار دا داغیر پار جی دا حدیث و علم دیر گران دے دا دیو جینا دا دا خلیلت و لخرمت مسئلہ دا او دیکھ دیر رو اختیار پکار دے خپل نسم ماغما کنکول پکار دے خدای مکہ یو سڑے دے خلے کلا کرا او دی بیا غسی تعلق ساتی رو گوئے کے داغیر پس دے کموار کی دا خو نسبن حرامیان شد نو چه حرام شد نو نسب دور خراب شد شاکروس تو سلسلے جو سور چلی گی دا دیو جن دیر اختیار پرے کے پکار دے نو دی کی مینس کے لئے خلعی مسئلہ دے کل جوا دا خلی دا مسئلہ اس کو کون دو طلاق رجعی اول بیا دینے کے لئے بل آیات کے 230 کے وئی پہین چول لکا کہ دی دو نفس سے اس طریق خلی لدرے طلاق ورکو فلا تحرم طلاق ورکو نو چه دری کل فلا تحرم لہو من بعدو اس دا خزا دری خاوند پر دری نفس حلال لدا حتی تنکح زوجا غیرا یو صورت دی اگر دا چه کلی او خرے اولا گی دا پر خزی لے دری طلاق ورکو او دری طلاق و نفس عدت تیر شو او بیا دیت اختیار دی نو چه اختیار دی و تبل چا و سرنکا اوکو بیا خاون وفات شو یا د خدای او د خاون بیا جوړه خران لري او هغه خاون ولا په خپل مرزای باندې طلاق ورکو او بیا د دې عدت تیر شو او بیا د دوباره روندې خاون سره نکاح کوي نو دا صورت دی کله د دین علاوه بل څه صورت نشته حتی تنکح زوجا غیره کې دکه ذکر کو فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا اس سے کلا دی دویم خاون سمو دا پس طلاق ورکو دی خزی تا اس گناہ نشتے کلا خزا دا غروبی خاون سا اخفل گزران کی رئی اس ورہ رضائی ایو قیم حدود اللہ جدا اللہ حدود با قائم کی جنگ جگر بدا سینی جدول محلہ پزان مالے خبری تلک حدود اللہ یبین والے قوم یا لہو نو اللہ تعالیٰ ویدہ زمان پیغام دے دا قوم دا پارے بیانوں کی کم قوم پوئی نو پدی بل اخیری آیات کیو اللہ تعالیٰ فرمائے سکلے و سرے طلاق اور کی فبلغنا اجلہن فامسکوہن بمعروف او کل دا دینے تبر عبرشی نو کہ عدد کی دن رجوع اکڑا خبز دا خزدہ او کل عدد کی رجوع نکڑا سر یخوہن بمعروف فخصت طریقے سر دے افسد کی ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا او د دې لپاره د نوي سره یې نقصان او ضرر ولا ورکړي ځکه حدیث کې راځي ملعون لا نکري هغه سړی من ګوار مؤمن چې بل نه نقصان ورکوي نو جاهلیت کې به خلکو داسې کول چې یو طلاق پرې ورکړو نو بیا به یې عزت ته انتظار کو نو چې اخري اخریداري به پاتې شه نو بیا به یې رجوع وکړه بیا به سمو درستو خلقونا دمنا او دخیزنا بی استونا بیا بی طلاق ورکو نو بیا بی عزت انتظار کو چی بس وطو ملکو نو بیا بی رجوع کرا بیا بی داغیر پس بی بیا طلاق ورکو درین طلاق او خدم دا خاملو دی سر بی مرد پا غی با جو دولا چی دا بل کور نو پا تیشی دلتا خواسی دا دی جوند کیری گی نو دا طریقہ بنا گئی تاری لا تم سپون نظرار لیتا تدو او دیو فرمائل ومن یفعل ذلك فقد ظلم نفسه چه کم ناری ندا کار کئی نخذ خذ کئی ونی لخذ توب نو باسی اسی پاغی بانی اگر پور چه کم درو جوانی ونی پدا کرد جنو اللہ تعالیو فرمائل جیلی اللہ ظلم کئی ولا تستخدو آیات اللہ یوزوا دیکھنے دے خبری بیان دے چه نبا یو سرے دا سے کئی ادرے طلاق پر برا ہوا کئی او نبا دا سے طریقے کئی چه نسرے طلاق ونی سیوئی طلاق ونی زکا سیوئی طلاق ونی بدیما گئی
او بلل سا خبر بانے کے کم دن غزار ورکے علم کی شریعت دے خبر اجازت دا سے ندے کرے کہ بس بلل سا خبر بانے سڑے اتارو ترسی بلکہ شریعت باقیدت اور بانے داغی حدود خولی دی کہ بکم طریقہ بانے بستو نصیحت کے اول پر نصیحت کے خوچے نصیحت تڑی پک پلس نکڑی کرا نو اول نصیحت کے پویول لی کہ بیا دول اللہ نے سڑے استعمال کی و بیا من پوئی کی نو بیا دا دب دپارا سم معمولی و حلف و خی طریقہ بانے دا سم نشے کرے اللہ سے آخ پا ماتا کی زکت اللہ سو دخبی را ماتول اجازت دا خاون تنیشتے ندا خاون در اخر دا سے مالک دل قسم کی بین سے دارے مالکی تو شریعت تو وان حکم کرتا خدا کی طریقہ قولی دا وان صورت دے خلے و دا خاون پجول نتیری نو جنو تیری جنو شریعت دے خلے لوں اختیار ورکر دے کتا سکا دا خل اے طاقت ستے دا طلاق طاقت خاون تور کرو دا خل طاقت خلے تور کرو خلے و خاون تو انجی زمان کم مار دے یا کو وقت وعدہ کتا اما پر سے کم کور لکلو کالے لکلو خیر دے رستان بدل زورا پس در کم کمالا طلاق راکا دیتا میں لکی کہ خلا اس پدا سے صورت کی کچرے نافرمانی داد خلی دے طرف نہیں خلا طلاق بار بار واری خدا سے جون دے خاون لاغستل جائز دی او کلا خاون سرکشی خلی ایسے بے ستنگ کڑی دے چندگی ایدی دے پار چیزے چیم اور پسی نکلے دے جیدہ دے واپس واقلم نو پدا سے صورت کی داد دے دے پارا ناجائز دی ثابت ابن قیس یا صحابی دے دے خدا ویڈے دے دیا تا خوبصورت آوا خدا ثابت ابن قیس دیر زیاد مندرے ہو نو داخل آل جناب رسول پاک علیہ السلام تا ویسے با ثابت ابن قیس دیندار دے اخلاقی ہم برابر دی خسے با دمرا لنڈے لے چھپلا ربانی دی نمور زنانا را سوئی جدا دی خاون دے او کدا دے سرے نو دے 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 زمان پر ایز رکے دے دا عظمت نفاتی کی او جکل دے خلی پر رکے دے خاون عظمت او گردے دے او خدا ضرور خود ہونا کہ خپل خاون پر سے خان دے او خپل خاون پر سے ٹوکے گئی نو داؤں کیوں کی ناروا دے دے وجینا پیغمبر علیہ السلام دے او فرمائے کہ دے طلاق تو دور جوڑی نو مالا جوڑ کا او مالا دے خاون نخلا سکا نو زمان سے شکایت نیشتے خوزے و زمان رو لگواری چیزے دے اقبل خاون سر پاتے شم تبیلی تو اربانے زمان بس نفرت پیدا شوے دے دے خبر دو وجینا پیغمبر علیہ السلام وردو فرمائے مہر کی جدتا پر سے کم باغ نکلے دے اگر باغ با وفت ورکی اگر دے باغ نا علاوہ نور بوم ورکا مسے با خود نظر دکھلا سکا ثابت ابن قیس پیغمبر علیہ السلام رہو اختو وردو فرمائے رستا تو جون دس وردیال لے جدی اندازو بتا تم لگی دری ثابت ابن قیس پتی بانی رلاشو ویتا چی کم باغ دی پسی نکلے دے اگر باغ با جا تا تو وفت در کی او سرد دی باغ کو بدلہ کی دین الطلاق اور قدید میں لیکی یہ خلع ولا یخل لکم ان تاکنو اللہ وی اے خواندان اس کا سر پر حلال نہیں دا چی واقع نہیں جو دیکھ دو ناغا جس سے شیم وہ سور کرے دید پر تنگول نہیں پکار اللہ یا قاپا اللہ یو بھی محدود اللہ یو صورت تے کچھل حدود دا اللہ نے شکایت ملے وہاں وقت جگڑی او دارنگی رکی نفرت پروتی فائد خبتم نو اللہ وارسانو توئی مشرانو توئی اللہ یقیم حدود اللہ کدا خدا خواندہ سی جدا اللہ حدود پر قائم لگی نو قدی صورت کے پلا جنا حالے ما فی مقصدت بھی کدا خدا دزا فراسول دو بارمالی جرمانا چه مہر دے یادی پس ایک مشے لکھلے دے غوا پکور کی نو دا غستل دے خواند پر جا اس کی دیتل کا حدود اللہ دادا اللہ تبارک و تعالی پوری ری دا بنما توئی ومن یتعدی حدود اللہ فاولئک هم الظالمون او کم خلق چی دا اللہ پولی ماتی کی او تجاوز کی انتا ظالمان دی تو بے فرمائل اتلاق مرتان تلاقی رجعی مرتانی دا دولی فا امساکن نفس ددینا اختیار دے فا امساکن ایسار ولدگی خدیدی بمعروف پخشتہ طریقی خاون سکا ددی کو تلاق نفس دے او تلاق اختیار دے لجون مریر مختاق تیری او تصریح لیا رخصت ولدگی خدیدی بے احسان پخل طریقہ بانی ولا یحل لکم حلال نجستا سدفانے خاوندانو
اللہ یو قیمات دی با قائم و نساتی دا اللہ تعالی حدودو نو پدی سورس کی که خزمال ورکی و دخاون نظام خلاص کی نو جائز دا فین خفتم اللہ و ای وارثانو مجرانو دا قورم اکتا فیری گئی اللہ یو قیمات دی با قائم نکی دا اللہ تعالی دا پولی جوان نیدا سی معلومی گی چی اس تو بدا کار خرابی گی نو خود زوان زوانی دا کردی تیم کی ختمی شلوڑی را خدا فلا جنا خالی ایمانی اس گنا نشتے پدے خدا و خاون بانی فی ما پا غمال کی افتادا چی دا خدای پا جرمانا کی دا زان دخلاتی دا پارور کئی تیل کا حدود اللہ دا پوری دا اللہ تعالی دی فلا تا تدو حامر خلق دا دین با تجاوز نکوئی Allah